واقع د محبت بیانوما مشهور واقعه ده څوک دا د مقداد ده بعض روایتو کې مقداد رضی الله عنه راضي په بعضو کې ابو طلحه انصاری راضي چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام په جمعات کې ناشته ملمه راغی ملمه چې راغی شپې ټیم دی نو ظاهره خبر ده وکور ته شپې له بدل غواړي نو شپه خو اسانه د سړی به سره کې سم نه خوراک به څوک کوي نبی علیہ السلام داسې اشاره کوي ابو بکر صاحب ته عمر صاحب ته وویل چې سم خیال لې څه خوراک مرګ شته که نشته او اشاره وکړه چې نه نن څه شی نشته دا غریبان نه وو ابو بکر عمر غریبانان نه وو رضی الله عنهما دا مالدارو خو مال په دین باندې لګوو په دې وجه په کور کې څه شی نشته نبی علیہ الصلوۃ والسلام خاموش په دې کې یو غریب سړی دی غریب ډوډۍ درکې نه لګي چې ماښام وخوري ساره پته نه لګي چې سار وخوري ماښام یې پته نه لګي دومره غریب دی هغه چې د نبی علیہ السلام په دې مخ د خفګان اثر وکړو او پوه شو چې د خلکو څه نشته نبی علیہ السلام ته غوږ کې نه د رسول الله مېلمه به زه بوځم او ته وکتل چې ته به مېلمه څنګه کور ته بوځې ستا په کور کې څه شی دی دا به ته بوځې مسلمان دی که نه پېژني الله رسول زه به انتظام وکړم نبی علیہ السلام یې زه بوځه کله کور ته راغی نو خپلې ښځې ته وایي اکرمي ضیف رسول الله صلی الله علیه وسلم د الله د رسول مېلمه دی قدر یې وکړه ورته وایي د الله د رسول د مېلمه نه قربان خو نن خو په کور کې څه شی نشته دی دا به تا راوستی وي چې په کور کې ما سم خدمت کړی نن خو دومره خوراک دی چې د ماشومان بې دوکه کړو که نه زما او ستا نن ما او تا به نن ناره شپه کوو دې ته وایي دوستي ګوره په کور کې نار نهور دی ښځې نهر ده او مېلمه یې بوتلی دی کور ته دا ورته څه وایي موږ وایو چې بچی ونه خوري هېڅوک دې ونه خوري ورته وایي بچي ودکه نوي مسیبیان دا ماشومان وغولوه په غولولو باندې ودکه دا ماشومان به نار وده شي خو د پیغمبر مېلمه دی مسلمان دی نو هغه بچو ته بس یوه قیسه او بله قیسه او یوه قیسه او بله قیسه په دې قیسو کې دا بچي اوده کړل بیا ورته وایي دا خوراک ورسره ستا نه کېږي وایي خیر دی وایي داسې وکړه وایي ته چې موږ کله خوراک کوو نو ته به دا ډیوه مړه کړې او څه بانه به وکړې او زه به د دې مېلمه سره کښېنم خوراک به کومه داسې خوله به چپوم را چپوم لاس به حرکت ورکومه د مېلمه به خیال دا راشي چې دا زما سره خوراک کوي او مېلمه به مړ کړو د الله د پیغمبر مېلمه دی دا به مړ کړو موږ به ناره شپه وکړو هغه چې کله مېلمه ډوډۍ ته کېناستو نو دا ښځه ډېر هوښیاره ښځه مو هوښیاره ښایي کمقله ښځه نه وه چې بس تاسو بل څه کار دې نشته د مېلمنو نه تاویږي کور ته راولي کور کې څه شی دې راوړي بعضې ښځې داسې بدبخته ښځې د الله د شکر نه وباسي په کور کې به هر څه ارې خري خو چې مېلمه راشي ستا بل څه کار نشته دی جومات کې څوک ګوره کور ته راوله نه مه وایه خویندو ته وایم د مېلمنو قدر کوئ ستاسو خور په مدینه کې چې وه هغه داسې خپل بچي اوده کړل کله چې ویل ډوډۍ تیاره کړل او یې راپاڅېدله ویل چې دا ډیوه کې تیل کم دي او که تاسو سهار تهجدو ته پاڅئ نو بیا به رڼا نه وي نو که ستاسو خوښې دا ډیوه به بنده کړم ویل بندې کړه بس په دې کې خوراک مراک چې وشو ابو طلحه انصاري او د دسترخوان د پاسه صبر کول ډېر ګران دي په دې دسترخوان باندې هغه هم صبر وکړو مېلمه یې موړ کړو هغه ته پته ونه لګېدله داسې هم نه چې مېلمه ته بیا په مېلمه باندې احسان وراړئ چې یاره بس څه ونه خو ما قرض وکړو مېل چې یاره مېلمه دی ورغلی ما دوست دی نه بلکل د خولې نه ورته څه ونه ویستل و هغې چې موړ کړو نو دا مېلمستیا دا سمه مېلمستیا وه هغه وایي که نه چې نشا پیلا کے گرانا تو سب کو آتا ہے مزہ تو تب ہے کہ گرتوں کو تام لے ساقی یعنی چې په کور کې وریجې او ډوډۍ او غوښې ارې خري د مېلمستیا اسانه ده ګرانه ده په کور کې څه نشته مېلمه باندې خوراک کې د دې مېلمستیا صفت الله په عرش باندې وکړو او جبریل علیه الصلاۃ والسلام راغی او جناب محمد رسول الله ته وایي داسې خلک دې تیاره کړی دی داسې صحابه چې یؤثرون علی انفسهم ولو کان بهم خصاصه د ځان په ځای باندې بل له ترجیح ورکوي که د لوږې نه مري خو بل مسلمان له ترجیح ورکوي نبی علیه الصلاۃ والسلام سهار وختي راغلی دی او د مسجد نبوي په دروازه کې ولاړ دی چې ابو طلحه به کله راځي چې دا آیت ورته واورم زیری ورته واورم او نبی علیہ السلام د ساري مانځه نه مخکې ولاړ دی په جومات په دروازه کې دغه د ابو طلحه انصاري ساري مېلمه راپاڅولی دی زه چې ساري مانځه له لاړ شو او چې جومات ته کله راغی نبی علیه الصلاۃ والسلام ورله غېږ ورکړله او د جومات په دروازه کې ورته ولاړ دی ورته وایي ابو طلحه ستا د مېلمستیا صفت الله د عرش د پاسه وګورئ داسې مېلمستیا دې کړې ده عرش د پاسه او ستا په باره کې الله وایي چې یؤثرون علی انفسهم ولو کان بهم خصاصه دا ستا په باره کې نازل شوی دی ابو طلحه انصاري د خوشحالۍ نه چغې وهي د سترګو نه اوښکې بېږي چې زم الله یاد کړم زم الله ته یاد شوم دا د دوستۍ معیار دی عزتمندو مومن ایمان یې چې راوړی دی څوک هم دی دا که زما استا پر رنگ و نسل بانے دے بتانے رنگ و خو کو توڑ کر ملت میں گم ہو جا نہ تو رانی رہے باقی نہ ایرانی نہ افغانی دا مسلمانی دی عزت مندو
در دوستۍ د دشمنۍ معیار دی.